بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به موږ ایکسرسایز 1.2 کې کوېسچن نمبر 2 کوو. نو ګورئ د ایکسرسایز کې چې کومې کوېسچنې موږ مخکې نورې هم وکړئ، کو تاسو سوچ کړئ ټولې کوېسچنې یا ایکویشن چې کوم و هلته هغه زموږ سره د کوادرټک فارم کې نه و. موږ به اول هغه ریډیوس کول، د هغې نه بعد به موږ بیا کله چې کوادرټک فارم ته راوستل نو د هغې نه بعد به موږ هلته بیا د هغې سلوشن کوو. نو که تاسو دلته وګورئ دا ایکویشن هم زموږ سره د کوادرټک ایکویشن په پام کې نه دی. ټیک ده، ځکه چې په کوادرټک ایکویشن کې زموږ سره هایست پاور څه 2 دلته څه دی 4. نو دا به اوس موږ کوادرټک فارم ته راولو. نو دا به اوس کوادرټک فارم ته موږ څنګه راولو؟ را به شو دې سلوشن ته x پاور 4 minus 2x cube minus 2x square plus 2x plus 1 equal to 0. ګورئ دلته زموږ سره هایست پاور څه دی 4 دی. نو که موږ داسې وکړو چې د دې ایکویشن هر ټرم چې دی دا په ایکس سکویر باندې ډیوایډ کړو، نو دا 4 به بیا څه پاتې شي؟ سکویر به پاتې شي. ټیک شو، دا ځکه کوو چې دا زموږ سره دا ټول ایکویشن ریډیوس شي. ښه نو ګورئ که اوس موږ داسې وکړو چې دا ایکویشن چې کوم دی دا موږ دواړه طرف ته په ایکس سکویر باندې ډیوایډ کړو، مطلب هر ټرم موږ په ایکس سکویر ډیوایډ کړو. نو د دې سره به دا ایکس کې پاور 4 چې کوم دی دا دلته سکویر پاتې شي، مطلب کوادرټک فارم ته دا موږ راړو. نو که موږ داسې ولیکو چې ډیوایډینګ by x square on both side، دواړه طرف ته کوم په x square ډیوایډ کو. نو ګورئ د هر ټرم لاندې به تاسو x square ولیکئ، ځکه چې دا طرف هم په ډیوایډ کوو موږ او دا د هر ټرم لاندې به x square راشي. دلته به مو ولیکئ x square minus 2x cube، دلته هم x square او minus 2x square او plus 2x او plus 1 divided by x square equal to دا 0 هم په x square باندې، مطلب د ایکویشن نه دواړه طرف ته به موږ سیم پروسس کوو. نو دلته وګورئ دا سکویر به د 4 سره کټ شي، دلته به 2 پاتې شي، دلته به x پاتې شي. ټیک شو، او دلته به دا د سره کټ شي، دلته به دا x کټ شي، دلته به 1 پاتې شي، د x پاور 1 به پاتې شي، دلته به دا په خپل ځای پاتې شي، دا به 0 شي. نو اوس موږ داسې ولیکو ګورئ چې x سکویر ماینس 2x به دا پاتې شي، دا سکویر دی او دا کیوب دی، نو دلته به x پاتې شي، او ماینس 2 دا x به کمپلیټلی کټ شي، پلس دلته زموږ سره پاتې شي 2 by x به پاتې شي، او پلس 1 over x سکویر equal to دا به 0 شو. نو اوس کو دا موږ ری ارینج کو داسې ولیکو، ګورئ چې دې سره موږ دا ولیکو داسې x سکویر پلس 1 over x سکویر، او دلته ګورئ زموږ سره ماینس 2x دی، په دې سره زه دا ولیکم پلس 2 divided by x، او ماینس 2 دلته راولم، دا ماینس 2 equal to 0. دا ما ځکه داسې ولیکل، ګورئ دا بیا زموږ سره یو ټایپ جوړی، او کم ټایپ جوړی ټایپ 3 چې کم دی موږ ویلو، نو دا بیا زموږ سره ټایپ 3 فارم چې کم دی دا جوړی. ټیک ده، نو که اوس موږ دا ولیکو داسې چې x سکویر پلس 1 over x سکویر، اوس که دلته موږ ماینس 2 کامن کو، نو ګورئ څه به پاتې شي x دا پلس ته دا به ماینس شي، نو ماینس او دا به شي دا 2 موږ کامن ویسو، دا به شي 1 by x به شي، او دلته به ماینس 2 لیکئ equal to 0. ګورئ دا ما ځکه داسې ترتیب ورکو دی له چې اول مې دا ولیکو بیا مې دا ولیکو. ټیک شو، دا ګورئ که تاسو خیال کړئ زموږ سره یو ټایپ جوړی، او دا ټایپ چې کوم دی دا زموږ سره ټایپ 3 دی.
نو په ټایپ 3 کې به موږ څه کول ګورئ هلته به موږ داسې کوو چې دا x پلس 1 اوور x یا x ماینس 1 اوور x دا به هم د y برابر اخیستو نو دلته موږ دا د y برابر والو بیا به د دې سکویر والو نه هغې نه به دا راوځي نو که موږ اوس داسې ولیکو چې لیټ x minus 1 over x equal to y خو دې له زه y نوم ورکمه ټیک شو دا فرض که اکویشن 1 شو دې له ورکه اکویشن 2 خو دې له زه y ورکمه نو دا به د څه برابر شي دا کله موږ د دې سکویر والو ګوره داسې موږ سکویر والو څه ته راځي x minus 1 over x whole square equal to y square دا فارموله ده نو دا فارموله چې کولاو شي ګوره دې نه څه راځي دې نه راځي a square plus b square نو b زموږ سره دا دی دا به شي 1 over x whole square او ماینس 2 ماینس دی نو ماینس 2 a زموږ سره څه دی x دی او b زموږ سره څه دی 1 over x نو دلته دا او دا کټ کېږي نو دا موږ اکثر داسې لیکو چې x سکویر پلس 1 چې سکویر والی 1 راځي مطلب 1 اوور x سکویر او ماینس 2 a b چې کوم دی دا کټ کېږي او دلته به اوس ولیکئ y سکویر نو ګورئ دلته موږ دا معلومو چې دا به دلته څه پوټ کوو ټیک ده نو که موږ اوس داسې وکړو چې x سکویر پلس 1 اوور x سکویر ایکول ټو دا 2 اخوا شیفټ کړو نو y سکویر دا ماینس 2 ده چې اخوا شیفټ شي دا پلس 2 شي دې له ورکړئ اکویشن نمبر 3 نو دا زموږ سره x سکویر پلس 1 اوور x سکویر هم معلوم شو ټیک شو اوس په دا اکویشن 2 سره y او دا 3 دی تاسو به اوس داسې وکئ چې دا اکویشن 2 او 3 به په 1 کې پوټ کړئ 1 اکویشن زموږ سره دا دی د x سکویر پلس 1 اوور x سکویر په ځای باندې به دا پوټ کړئ او x ماینس 1 اوور x په ځای باندې به دا پوټ کړئ ټیک ده نو دا به زموږ سره شي ګورئ د دې په ځای به زه څه پوټ کړمه x سکویر پلس 1 اوور x سکویر په ځای باندې به زه پوټ کړمه y سکویر پلس 2 او ماینس دلته وګورئ د دې 2 به په خپل ځای ولګي او x ماینس 1 اوور x په ځای باندې به څه پوټ کړم y دې په ځای به y پوټ کړم او ماینس 2 ایکول ټو 0 دلته ګورئ پلس 2 او ماینس 2 کټ کېږي نو څه پاتې کېږي y سکویر ماینس 2y ایکول ټو 0 دلته ګورئ دا هم زموږ سره کوادرټیک اکویشن راغلی ټیک شو اوس ګورئ په دې کې کانسټنټ ټرم مس دی نو که دلته موږ داسې وکړو ګورئ چې دې کې y کامن والو نو څه به پاتې شي y ماینس 2 ایکول ټو 0 نو ګورئ y یو پیر سره راغلی زموږ سره 0 او بل زموږ سره y ماینس 2 ایکول ټو 0 نو y equal to 0 او بل y equal to 2 نو دلته اوس وګورئ د y کوم قیمت چې دلته y موږ د څه برابر اخیستی و هغه به دلته پوټ کړو نو دا به زموږ سره شي y د څه برابر موږ اخیستی و x minus 1 over x نو دې په ځای به ولیکو چې x minus 1 over x equal to څه دی 0 دی او دغه شان ګورئ دا بل هم ولیکئ بل څه دی x minus 1 over x equal to څه دی 2 دی نو کول ته دا موږ سالو کو ګورئ دلته اوس وګورئ دلته دا x په ډیویژن کې ده کو دا موږ ملټیپلای کو دوانه طرف ته نو دا به زموږ سره څه شي ګورئ کو x دلته ملټیپلای شي دا به x سکویر شي دې ټرم سره هم x ملټیپلای شي نو دا به کټ شي ماینس 1 به پاتې شي او دلته به 0 شي ځکه چې 0 سره ملټیپلای شو 0 به شي نو دلته ګورئ دا موږ داسې ولیکو چې x سکویر او دا ماینس 1 اخوا شیفټ کړو دا به پلس 1 شي
اوس موږ x معلومو نو که موږ سکویر روټ والو نو ګورئ که موږ دواړه طرف ته سکویر روټ والو دې سایډ ته او دلته نو دلته به تاسو پلس ماینس ولیکئ او دا به دې سره کټ شي نو x به زموږ سره راشي سکویر روټ نه چې 1 وځي نو بیرته 1 راځي نو پلس ماینس 1 نو ګورئ دا دوه روټ زموږ سره راووتل دغه شان به تاسو اوس دا سایډ هم وکئ x ماینس 1 اوور x نو اوس کو په x کې موږ هر ټرم ملټیپلای کړو نو ګورئ څه به شي x سکویر ماینس دا به x بیا هغې سره کټ کېږي ماینس 1 به پاتې شي او ایکول ټو دا به شي 2x اوس کو دا موږ دې خوا شفټ کړو نو ګورئ x سکویر ماینس 2x او ماینس 1 ترتیب سره ولیکئ ٹھیک شو اوس به موږ دا کوادریټک فارم زموږ سره جوړ شو نو په فیکټرایزیشن یا کوادریټک فارموله باندې وکئ نو په فیکټرایزیشن یا کوادریټک فارموله به دا موږ اوس سالو کړو خو دا به موږ اوس په کوادریټک فارموله باندې وکړو ټیک ده فیکټرایزیشن کې میډ ټرم نه بریک کیږي نو موږ به دلته ولیکو چې یوزینګ کوادریټک فارموله استعمال کړئ نو ګورئ کوادریټک فارموله زموږ سره څه برابر ده x equal to minus b plus minus square root of b square minus 4ac divided by 2a نو دلته اوس وګورئ د دې کوادریټک ایکویشن زموږ سره د x سکویر کم کوفیشنټ چې دی دا 1 دی نو دې ته موږ a وایو a پکې زموږ سره 1 دی b پکې زموږ سره ماینس 2 دی او c پکې زموږ سره څه دی دا ماینس 1 دی د کانسټنټ چې کوم دی دې ته موږ c وایو دا ویلیو اوس په دې کې پوټ کړئ نو دا به زموږ سره شي x ایکول ټو ماینس b نو ماینس 2 د فارمولې ماینس دی یو ماینس دا دی نو پلس 2 به ولیکئ پلس ماینس سکویر روټ آف b نو ماینس b دی نو د ماینس 2 به سکویر والی او ماینس 4 به ولیکئ a زموږ سره څه دی 1 او c زموږ سره څه دی ګورئ c زموږ سره دا c زموږ سره ماینس 1 دی ها دلته به تاسو ماینس 1 ولیکئ ښه نو دا به شي ګورئ ماینس 4a څه دی 1 او c څه دی c دی ماینس 1 دا ماینس 1 دی ټیک ده او ډیوایډډ بای 2a څه دی 1 نو دلته ګورئ دا به شي x ایکول ټو 2 پلس ماینس سکویر روټ آف ماینس 2 سکویر چې والو 4 راځي ماینس او ماینس پلس 4 او دلته به 2 ولیکئ نو دلته ګورئ x ایکول ټو 2 پلس ماینس سکویر روټ آف 4 او 4 چې موږ جمع کړو دې نه څه راځي 8 ډیوایډډ بای 2 اوس کو دا موږ داسې ولیکو چې x ایکول ټو 2 پلس ماینس سکویر روټ آف دا 8 موږ داسې لیکلی شو ګورئ 4 او 2 ډیوایډډ بای 2 نو اوس کو داسې موږ وکړو چې x ایکول ټو 2 پلس ماینس دا 4 اوس د سکویر روټ نه موږ وباسو نو دې نه 2 راځي او 2 چې کوم دی دا په سکویر روټ کې پاتې شي او ډیوایډډ بای 2 اوس کو موږ داسې وکړو چې دې نه 2 کامن والو نو ګورئ x ایکول ټو دا 2 ته موږ کامن والو نو څه به پاتې شي 1 پلس ماینس دا 2 هم ته کامن وځي سکویر روټ آف 2 او دلته به څه پاتې شي دلته به لاندې زموږ سره 2 نو دا 2 به دې سره کټ شي نو x به زموږ سره پاتې شي 1 پلس ماینس سکویر روټ آف 2 نو دا زموږ سره بل راووتو نو اوس وګورئ د دې اکویشن زموږ سره سولوشن سیټ سره رالو وګورئ دا زموږ سره هایست پاور دلته 4 دی نو دې سولوشن سیټ په زموږ سره څو راځي 4 نو ګوره 2 دا رالو او 2 زموږ سره دا رالو
ٹھیک ده نو د دې سلوشن سیټ زموږ سره څه شو د دې کوېسچن سلوشن سیټ زموږ سره دا راغلی یو زموږ سره پلس ماینس 1 او دا څه دی 1 پلس ماینس سکویر روټ اف 2 نو دا د دې سلوشن سیټ راغلی ٹھیک شو دا زموږ سره و کوېسچن نمبر 2